الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، دل الله سبحانه وتعالى بتوفيق سراء ودي مبارك الدرس كي أو بدي مبارك سلسلة كي جاغ تعلق ساتي داغ النزم أو قصيدة سراء جاغيتا الحائية ولكيجي دا إمام أبو بكر ابن أبي داود بدي متن أو قصيدة كي ددي بشرح كي ددي بوزاحت كي دا سلورم بيان دي أو بدي تيرشوي دري درسونو كي منغد دري أبياتو مباركي خبر كريوا أغداتي تمسك بحبل الله واتبع الهدى ولا تك بدعيا لعلك تفلح ودن بكتاب الله والسنن التي أتت عن رسول الله تنجو وتربح وقل غير مخلوق كلام مليكنا بذلك دان الأتقياء وأفصح. هم دي باركي خبر روانوا وقل غير مخلوق كلام مليكنا او دي سوايا اي سني اي سلفي جي زمنگ دا خالق زمنگ دا باچا كلام چي دي او خبري نو دا غير مخلوق دي دا مخلوق ندي بذلك دان الأتقياء وأفصحوا هم دغد تقوى دارو پريزگارو خلق الدين دي طريقة دا دا پوخانا دا سلف صالحين دا دين دا مشارانو دا منهج دي نو پا ديزي كي منگا تفصيلي خبر کروا چي دلت مراد اشارة دا دا اللہ پا صفاتو کی یو صفت تا چاگیتا ولکی صفت الکلام دا اللہ دا پارا صفت تا کلام ثابت تے او دا صفت غیر مخلوق دے تیرشیوی درس کی آخرنی بیان کی ما دا خبر بیان کری وا چی دا اللہ پا صفاتو کی کم گمراہ فرقی چی دی اگر پا دری قسم دی او بید اگوی پا مقابلہ کی اہل سنت والجماعات تے اہل الحدیث دے بید اگوی پا مقابلہ کی دی بل ما مختصر تاریخ بین کرو چی دا کم وقت دا بدعات را پیدا شو او اگا بدعاتو دا گوینا چی قرآن مخلوق دے دا بدعات تا کلن را شروع شوی دے ولی را شروع شوی دے دا چاپ دور کی او بیدا فتنہ ختم سنگا شوا دا خبر منگ ذکر کردیو او نور دیر مسائل بین شیو خو بیا منگ دا خبر پورا کردی نوا مسئلہ چی تعلق ساتی دا اللہ دا کلام سرا دا پا منز کی پاتی شیو نن با باقی چی کم مسائل دی او دا دی مسئلی سرا تعلق ساتی دا اللہ پا توفیق سر با انشاءاللہ خب پورا واضح کرو اولنی مسئلہ دا یاد ساتی دا دین مخ کی چی منگ دا ثابت کو چی قرآن مخلوق ندے نو دا خبر باول یادے چی دا اللہ دا پارا صفت تا کلام حقیقی ثابت دے اللہ دا پارا صفت تا کلام دا حقیقی ثابت دے یعنی اللہ سبحانہ وتعالی
خبری کئی پا حقیقت سره ما تیر شوی درس کی دا خبر وکړه چې منگ دا اللہ صفات پا حقیقی معنو سر ثابتو و کیفیت اللہ تسبارو نو دا صفت دا کلام دا دا کم چی دا اللہ دی دا حقیقی صفت تی دا اللہ او کیفیت دا دی بارک منگ خبر نکو والکیف مجهول خو اللہ سبحانه وتعالی خبری کئی ذکر علماء وی علماء اہل سنت والجماعت اللہ یتکلم بحرف وصوت مسموع اللہ خبری کئی باقی کی حروفی باقی کی آوازی اگا آواز اوردے کیی دا قیدب ساتی دا اللہ دا کلام پا بارک خب دیسا دلیل لے چی اللہ دا کلام چی لے دا حقیقی کلام دے واللہ خبری کئی زب یو سلور دلیلون ذکر کم پا دی مسئلہ باندے تا استاولویم پا دی درس کی جدا خبر یاد ساتی یو مسئلہ دا اللہ دا کلام یو مسئلہ دا قرآن او ددوان جدا جدا مسئلی دی چی کل منگ دا مسئلہ ثابت کو چی اللہ خبری کئی بیا برازو دی مسئلی دی قرآن اللہ اللہ خبری کئی یو دلیل پیدا دی ومن اصدق من اللہ قیلا او سوک دا اللہ نا دیر رشتی نی دی پوینا کی دویم دلیل ومن اصدق من اللہ حدیثا سوک دا اللہ نا دیر رشتی نی دی پوینا کی اس ما تیو کس دام ویلیشی چی با دیکی کم زکیری چی اللہ خبری کئی یعنی دی آیت نتا صفت تا کلام دا اللہ دا پار سنگ ثابت ہے نو جواب دا دے دی آیت کی دی چی ومن اصدقو سوک دی رشتینے دا اللہ نا پوینا کے او پا رشتینوالی سر کلام موصف کی سوک دی رشتینے دا پسکی پوینا کے پا خبرو کے ذکر چی خبری پا بارکی ویلے کی گئے تو سرائشی ما سر خبری ہو کی نظر ہم چی دروغ دی ہوئی کرشتی آدی ہوئی کچی تا خبری نہیں کری تا سویلی نہیں نظر تا تک نہ دروغ جن ویلے شم نہ ترشتی نہ ویلے شم کچی تا سویے دا کھلین سرو باسی خبری ہو کی نستا دی خبرو تا بیئیز دروغ ویم یا بہت رشتی آوئے نو چی کل دیزی که ویلی ہوئی چی دا اللہ نسو کرشتی نی نشتی پا وینا کے مانا دا چی اللہ خبری کئی دا دو دلیل شو درم دلیل دے وکلم اللہ موسیٰ تکلیما او اللہ خبری کڑی دی دا موسیٰ علیہ السلام سر خبری کول فائدہ ہے دا کئی گورا اللہ دلتا دیسی ونوی چی موسیٰ علیہ السلام سر ما خبری کری دی صرف نا وی ما دا موسیٰ علیہ السلام سر خبری کری دی خبری کول تکلیما مصدری روڑو دا مصدری ولی روڑو دا تاکید دا پارا چی احتمال دا مجاز پا کی ختم شی لکا پا دیزی اکتفا کی دیش وکن چی اللہ خبری کری دا موسیٰ علیہ السلام سر نا نا اللہ پا اکتفا ونکڑا وی ما خبری کری دی دا موسیٰ علیہ السلام سر خبری کول مصدری روڑو تکلیما نو دا مصدری ہو دی روڑو چی سوال سوک داونوی چی دلت مراد حقیقت ندے مراد مجاز دے اللہ وینا مجاز تی ندے مراد احتمال دا مجاز ختم شو دلت حقیقت مراد دے نو سو دلیل شو درے سلورم دلیل پس صحیح بخاری صحیح مسلم کی دا حدیث دے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی ما منکم من احد الا وسیکلمه اللہ لیس بینه و بینه ترجمان دا قیامت پورز با اللہ پتاسو کی دا ہر چاہ سے رسکے خبری با کئی اللہ با دا قیامت پورز پتاسو کی دا ہر چاہ سر خبری کئی دا دی بندہ و دا اللہ پا منس کی با ترجمان نئی
واضح دي سيكلمه الله دي بصد تأويل كو منك خو پا حقیقی معنو بانی ثابت تے گئے جلا با کلام کی خبری با کئی دلائل نورم دیر تھی وہ بیا با خبر دیر زیادہ اگدشی زکر چی منگ تا خبر دا اگدہ پاتی دی چی قرآن دا اللہ کلام دے اس آگا دا اللہ کلام ثابت اول گواری چی آگا دا اللہ کلام دے او غیر مخلوق تے پا دی سلور دلائل اسر خو ما صرف دا ثابت اولا چی اللہ خبری کئی کم کم دلیل لے ومن اصدق من اللہ قیلہ ومن أصدق من الله حديثا وكلم الله موسى تكليما أو حديث ما منكم من أحد إلا وسيكلمه الله لدينا ثابتة شو مسألة ده كلام جي الله خبري كي ده حقيقي صفات ده الله أو ذاتي صفات ذاتي صفات هو ما بيتاو استدوي جي سيدنا صفات ده الله ترشيو درس كي موجودة ذاتي صفات خو بیا اللہ چی کلو واری و سو واری ناغ خبری کئی دویم مسئلہ وس اہل سنت والجماعت اہل الحدیث و سلفیان اگوی دا خبر کئی چی قرآن دا اللہ کلام دے دا اللہ دا پار خو کلام ثابت شو وس دا قرآن دا اللہ کلام دے دا دا اگوی عقیدہ دا او در دین در مشران و عقیده ده در صحابه کرام و در تابعین و چاگوی در عقیده غسته ده در قرآن و در حدیث ده پا دیست دلیل ده در اگوی سر چه قرآن در اللہ کلام ده پا دی بانی دیر زیاد دلائل دی بیشمار دلائل دی او رجوع که در سلف و کتابونو ده چه کم پا باب در عقیده کلی کلیشیوی دی نو پا دی مسئله بان در اگوی دیر اگده باسونه کری دی وجه ده ده ما چی کل دا مسئلہ شروع کولا دا دی دا اللہ دا کلام دا وقل غیر مخلوق کلام ملیکینا نو علت ما توست داویلیو چی کلم یو علم دا عقیدی پا باب کی کتاب لکی نو اکثر پا کی آغا مسئلی لدیر زور ورکی کم مسئلی چی آغا پا زمانی کی اور اپی خشی نو دا مسئلہ دا دین دا مشرانو پا وقت کی راگلی و دیر پا زور شور سر دا فتنو دا مامون پا وقت کی شورو شی و بیا مخید لکنه نو کتا صدق کتابونو تا رجوع کی کمچی پخالی کلی شوی دی دا دین مشرانو حق پرس علماء و لکلی دی پا دی مسلم دا اگوی بیشمار دلائل را ولی دی چی قرآن دا اللہ کلام دی پاگی دلیل واو ریو یو اولنی دلیل سورة التوبة كي الله وي وإن أحد من المشركين استجارك فأجره حتى يسمع كلام الله كترت يوم مشرك تانا أمان واخلي وخدنا غواري بنا أخلي چي ما بريده چي زوورم كلام دالله يعني قرآن وورم نو پا دید کی تصریح دا پا دی خبر باندی چی قرآن دا اللہ کلام دی این پا دی کی تاویل تسی زورت دی خشوبہی دا گوی دا تبینو ما یو سڑا ما تا دامیو علیشی چی سید تا خوی چی قرآن دا اللہ کلام دا حقیقی اگوی چی تا کلام نوی ولی دا گی دلائل را گوی دلائل را روان دی خوزا ول خبل دلائل بینو نو یو دلیل داشو فاجیرهو حتی یسمع كلام الله دويم دليل والا سورة الفتح كاللاوي يريدون أن يبدلوا كلام الله يريدون أن يبدلوا كلام الله ندلت يتم كلام ولي قرآن تي كلام ولي لله دريم دليل والا سورة الكهف كي الله سوي واتل ما أوحي إليك من كتاب ربك لا مبدل لكلماته كلمات دالة كلام دالة شكرا نبديت كم تصريح دا بدي خبر باندي چي قرآن دالة كلام دي أو كلام دالة غيري
مخلوق دے مخلوق نہ دے سکتی صفت دا اللہ دے گا لیکن سات مخی منگوی چرا اللہ دا پارا دا کلام صفت شتی اللہ خالق دے کہ مخلوق دے خالق دے گا نبی سنگ صفت دا اللہ دی مخلوق شی چی کلام دا اللہ دا پارا شتی خبری کول او قرآن ثابت شی چرا اللہ خبری دی نبی با قرآن مخلوقی که غیر مخلوق بی غیر مخلوق بی زکر چی صفت تا خالق شو خبری دا اللہ شوی کن نو دا سو دلیل شو دری سلورم دلیل والا و پا دی که زغوانم چی طول پا که لک سوچ ہو چی دا خبر لک سوچ گواری زمان دا خبری که دی شی باز ملگری او باز کتون کی او ریدون کی اگا با دا خبری لگی ناشنا گنی خصوصاً چی سوک پا علم کی وقت نہیں لگاولے او دا کتابونے نہیں مطالعہ کردے او دا مسئلے نہیں اور ادھر انو آگا اکثر پاولے کی پدی مسئلوں نے پوئی گی پس سر دا پاس تیری دا خبری یہ دا سوئی سوک کی منگا در شروع کردے او دا نحو و صرف نو باز ملگری برا تلو دا ما خام نا دا ما سلطن پوری ملگر و شوق ناغبی امانگ در شروع کنو باز عام ملگری ببگی کین استو اوی منگ بکیم کی مالکی تاسو کینی خدا خبری لگی جوری دی لگی درنی دی واغوی شوق کوی منگ لبا اللہ جرم را که منگ رو پوشو بسی بیاغی یو ماتی و ابتباد دیسی ہوئی دکا دکا الفاظو شیخ سوی تاکو امانگ که دا خبری نکو لی یعنی ستا دا خبری واضح ہوئی من بی پویدو دا اس کمی خبری تھی نما غطوی جو ما تاستویلو جو گرد دا مسئلی دیسی ندی لوس عام خبری زکوما ارسڑے بی پویدی یو علمی مسئلی تحقیقی مسئلی کتابونو منست بکوزیگی لغت تبورننوزی بلاغت تبورننوزی منطق تبورننوزی فلسفی تبورننوزی اس آسان خبر ہونا دا تا چی رد که پا دقا بندی پا جہمی و معتزلی بندی دیسی خود پاسان غرد نکی دا جہمی سر شبہ دا دا معتزلی سر شبہ دا دا ماتوریدی سر شبہ دا دا شعری سر شبہ دا دا خارجی سر شبہ دا دا مرجعی سر شبہ دا دا دی شبہات و جواب پا علم بندی که ما پرونم بیانو کو پا دی بندی دا شبی پا یوزی که چه علم تا زمان گا ولی زورت تا علم تا زورت دیده پاره دی اس که دا علم منگ پریدو نو خدا اهل بدع پا منگ زورور شو کنه سبال بدوی پا هر میدان که خپل شبه ثابته خپل دلائل ببینه او منگ جاهلان بوتا گورو زکا حرس دا علم پا کار دی سرسری علم نا جهور علم چلی اسرین ربانی علم جور شی اللہ والا او دویم راسخ فی العلم راسخ فی العقیدہ زمان دیسے علماء پکار دی جاگا پا عقیدہ کی مضبوطی اسی علم دا قرآن پا تفسیر خب ہوئی گی علم الحدیث من دی خب ہوئی گی او منحج دا سلفیت دنے خبر یا دا خوارجون متاثر دے یا دا مرجعون متاثر دے یا دا اہل بدعون متاثر دے پا دیس علم من سکو چی بنیادی غلط تی او بنیادی کمزوری ماوی دی سلورم دلیل کی بلک سوچ پکاری سورة العراف کی اللہ وی الا له الخلق والامر سلیم ویجی لات تسوینو پا دیسی کی دلیل کمزی کی دی چی قرآن دا اللہ کلام تی دلیل بید زخیم کن وزاحت استدلال الا له الخلق والامر يقينا دا الله دا پارا گورا دا الله دا پارا دا طول مخلوق دے دا طول مخلوق الله پیدا کرده دے خلق مانا دا دا والامر او خبرا او امر کول دم دا الله دا پارا دی الا له الخلق الخلق والامر دا واو پا منس کی چرا زی دیتا پا عربی کی سوی لکی حرف عطف حرف عطف معلوم دا دا اہل لغت سرا چی یو خدا کار کی چی اشتراک المتعاطفین
معطوف ومعطوف عليه ده بحكم كي وشان كي. الخلق والأمر، خلق مرفوع ده وهو عطف ده معطوف عليه أمر، ده بمسي ده بمرفوع، ده هو لغة ربنا خبرت. وزديزي كي دي دو خبرو بمنسكي اشتراكم ده او اشتراك بكي نم ده سنگا ده دوان خبري خلق او امر شريكي دي بدي كي چه دوان ده الله ده پاره دي. لهو كي زمير الله تراجي ده الخلق والامر ده طول مخلوق ده الله ده پاره ده ده مخلوق پیدا کرده چا ده الله ده ده يو خبره شو. والامر امرهم ده الله ده خبرم ده الله ده نو ده دوانا شریک دی پا دی که چی دوانا ده چای دی ده الله دی خود دوانا پا دی که ندی شریک چی مخلوق دی دیزی نزا ثابی توم ماوی مخلوق ده خو مخلوق شو امر ده غیر مخلوق دی ده دوانا شریک ندی شربو پا دی سه دلیل چی ده دوانا پا دی که شریک ندی دلیل پیدا ده وورا دلیل پیدا ده کچر تا دا امر او دا اللہ دا خبری دا هم مخلوق وی نو بے پا خلق کی دن نراتو راتو که نراتو سز زورت تے چی اللہ خلق جدا ذکر کو او امر جدا ذکر کو دا چی جدای ذکر کرو الا له الخلق دا جدا ذکر کو زکی چی دا مخلوق تے والامر دا جدا ذکر کو زکی چی دا غیر مخلوق تے واضح شو خبر کنا نو دا سویم دلیل شو سلورم خواہ پینزم دلیل اجماع دا صحابہ کرام گورا دا صحابہ کرامو اجماع و پا دی خبر باندی چی قرآن دا اللہ کلام دی او دا غیر مخلوق دی اٹی راجیب خبر دا لکا دا اہل بیدا چی دی پا دی باب دا اسماء و صفاتو کی تبا چی دی دا صحابہ کرامو نزیاد پوئی کی او صحابہ کرامو دا خبری ندی کڑی کمی چی دوئی کی چی دا ید معنی قدرت تی او در رحمت مانه دای چه سواب ورکوولی ده خبری اگوی ندی کلی ولی اگوی پا عربی جب نپوی دوسه بلکه سوچه عربی خود اگوی وا پا کم تیم که چه قرآن نازلی دو عجم لده اگوی سر نو گڑ ورد شیوی فلسفه منطق ده قسی میشه نوی سوچه اسمانی دینو نو ده جاخیم نوی خوچی کل عرب و عجم یوزیشو او مسلمانانو فتوحات دیر شو ملکونه فتح کرو نو دا عجم چرانن وطو بے ترجمی شروع شوی منگ ترشی درس کیوی لوگا دا یونان دا کتابونو ترجمه عربی تا شروع شوی فلسفه منطق دا قیسی رانن وطی دا جاخی رانن وطی نو زم چی پا دی باب کی رجوع اغا صحابه کرامو تا پکار دا چیر اغوی پا زمانه کی دا جاخی نوی وسو سره رجوع چا تا کئی یو جہمی تا کئی رجوع یو معتزلی تا کئی رجوع یو اشعری و ماتوریدی تا کئی خارجی تا کئی ایلی که تا رجوع دا صحابه کرام و زمانی تا ولی نکی چی سوک دا سرم پا باب دا اسماء و صفاتو کی خبری کئی ویرو راش کئی را پا منز کی با قرآن و حدیث کی دو قرآن و حدیث چی تا بیان کی اگوی دا دی دامانا تمانی ولی بدلی ویسیشوا رازه چی دا صحابه کرامو اثارو گورو و پا قرآن بانی تخبویگی که صحابه کرام دی بلازموی صحابه کرام چی مسلمانی ابداوی چی سوک بی خبویدو صحابه کرام و پا حدیثو تپویگی خک صحابه کرام وی بجی صحابه کرام وست ما تثابت که چی صحابه کرامو داویلی ما تثابت که دا چی یو صحابی داویلی چی الرحمنو علی العرش استوا مانا دا چی رحمن پا عرش زور ورشو ثابته که کم جی کی ویلی تبارک اللذی بیده الملک برکتون والده آغا ذات چی دا اغا پا لاس کی با چایی دا دو اینا دا اغا پا قدرت کی با چایی دا ثابت کی چی و صحابی ویلی چی دا اغا پا قدرت کی با چایی
فیصله بوش. اجماع د صحابه کرام په دې خبره باندې ده چې قرآن د الله کلام دی، غیر مخلوق دی. په دې کې د ابوبکر صدیق رضی الله عنه قول په امام ابن بطه کتاب چې دی الإبانة الكبرى هغه د اثر راوړی دی په دې کې. ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ پیر د مشرکانو په مخ یو تلاوت یو آیت تلاوت کو، الف لام میم غلبت الروم. لا مشرکانو وتوی وی اهذا من کلامک ام من کلام صاحبک، دا ستا خبری دی که ستا دا ملگری خبری دی؟ ملگری نسوک مراد دی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم. جواب اغو تسوی وی نزما خبری دی نزما د ملگری خبری دی، انما هو کلام الله، دا نزما خبری دی نزما د ملگری خبری دی، دا دا اللہ کلام دی. یعنی دا صحابه کرامو دا منهج دی او دا عقیده دا چی قرآن دا دا اللہ کلام دی، او چی دا اللہ کلام دی نو دا اللہ کلام مخلوق دی که غیر مخلوق دی؟ غیر مخلوق دی. شو دلیلی شو بینزه یدو بنور ذکر کو شپگم دلیل دا حج موسم چی بکل راغے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم چی کل مکی دور کیو مکہ کیو دا حج دا موسم چی براغے نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم با دی حجیان اخوات تو او اگوی تبے دا دین خو عقیدہ بے تبے نوالا نو دا بیوی گوری تو گوک کری امام ابو داود دا روایت روڑا امام ترمیزیم روڑا سوکشتی چی زمان مرستو کی زمان دا قوم پا مقابلہ کی قریش بیادو دی حجیانو تا بیوی سبی و تبی فَإِنَّ قُرَيْشًا قَدْ مَنَعُونِ أَنْ أُبَلِّغَ كَلَامَ رَبِّي قریش زمان اکڑے ما دا دینا راتوی چی تب تبلیغ نکے دا اللہ دا کلام ان اوبلیغ اسی شے کلام ربی کلام ربی نو قرآن تے دا اللہ سوی دا اللہ خبری کلام ربی دا واضح دلیل دیر واضح دلیل پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم قرآن تے سوی کلام ربی وم دلیل والا علی بن ابی طالب رضی اللہ عنہ در خوارج پا منز کی چکل مسئلہ رالا پا قضیت التحکیم کی نا اغو تویوی انکا حکمت الرجال خوارج و توی وی تپا مخلوق پا صلوبا دی فیصلی کی تو فیصلہ دا اللہ کتاب تا نو پس کے خواری جوی اگو تیوی ما خو یو مخلوق ہم ندے حاکم گرزوالے انما حکمت کتاب اللہ دا دلیل لیزا من دلتا خا چی ما مخلوق حاکم ندے گرزوالے تا سو پا ما اعتراض کوئے ما خو دا اللہ کتاب حاکم گرزوالے چی اگو فیصلہ ہو کی نو دین واضح شوا چی دا علی بن ابی طالب ہم دا عقیدہ رہے چی قرآن دا مخلوق ندے ذکر چی دا دا اللہ کلام دے دا اللہ صفت دے او چی دا اللہ صفت شو نو بیا مخلوق نشو سو دلیل نشو وہ دا پورے دی نو ثابت شو دلتا یو خود اللہ دا پر صفت دا کلام شتی سنگ چی دا دا شانس رکھائی او دویم دا ثابت شو چی دا قرآن دا اللہ کلام دے او چی دا اللہ کلام شو نو بیا دا بیا دا غیر مخلوق دے مسألة دا كلام كلام الله دا اللہ كلام پا دی کی تقریبا خلق تقسیم شوی دی وہ اقوال تا یا نہ ہوتا پا دی کی وہ اقوال دی یا نہ خو اکثر اقوال اغا دی چی دا غیر عبرت پی نشتی ما لا عبرت بی اعتبار ولا نشتی
هو بدي طولو كي بدي نه اقوالو كي دري اهم دي دري بذكر كو او باقي بندي بيا وزاحت او رنا بپیچو دا الله دا كلام پباركي كم اقوال چي مشهور دي نه دي هو بدي نهو كي بنيادي اغه دري دي اولني خبره اولني قول اغه دادي چې کلام د مخلوق دی والعياذ بالله او دا الله پیدا کړی دی منفصلا عنه دا الله نه جدا جدا په یو ځای کې الله دا کلام پیدا کړی دی او دا قول د جهمیه او معتزله دی اولنی قول د جهمیه او د معتزله دی چې کلام مخلوق دی او منفصل دی منفصل څه معنی جدا الله جدا پیدا کړی د کلام دلیل څه دی د هغوی سره دلیل دا دی الله خالق كل شيء الله پیدا کړی دی هر شیز وسوی دا کلام په کوم دن راغی الله پیدا کړی دی هر شیز نو قرآن هم یو شیز دی یو بس دا مخلوق شو والعیاذ بالله جواب د دې راغی د دوی مشهور دلیل چې کوم د دې جواب دا دی چې لازم نه ده کلی شی کې هر شی دننه راشي ابو جبدی څه دلیل دی دلیل پیدا دی چې کل شی کې لازم نه ده چې هر شی راشي او هر شی ترې شاملی په عادیانو باندې چې الله کوم عذاب راوستی و د سیلې په شکل نو الله وی چې تدمر كل شيء بأمر ربها دی سیلی با ختمو هر شيء د الله په امر سره بیا هم مخکې الله وی فأصبحوا لا يرى إلا مساكنهم سهر شو په داسې وخت کې چې نه ښکارېدو مگر څه کورونه د هغوی زما دې خبرې ته ورک سوچ کوي ما ته ورته وایي چې دا خبرې دماغ غواړي سوچ غواړي تدمر كل شيء داسې سیلۍ راغله چې هر شی ختموي بیا ووایي چې سهر داسې شو چې صرف څه ښکارېدو کورونه مطلب دا چې کورونه دي وران شوي نو دلته په كل شی کې هر شی راغی نه هر شی پکې نه دی راغلی ورسېدی په دې باندې نو الله خالق كل شيء دا اشیاء مخلوقه چې کوم دي چې الله پیدا کړی دي نو په دې کې د الله کلام نه دی داخل قرآن صفات د الله کلام د الله د مخلوق نه دي سناشنا تعویل یې کړی دی په یو ځای کې وی الله وی چې وکلم الله موسى تکلیما د دې دغه معنی نه ده کومه چې تاسو کوئ خدای څه معنی ده زه تاسو راته وکړئ د معتزله او جهمیه څه وی وی تکلیم نه مراد دلته جرح ده زخمی کول په لغت کې تکلیم د جرح ته ویل کېږي زخمی کولو ته خانو سمانه شو لدی وی مانه ده شو چی اللہ زخمی کو موسیٰ علیہ السلام پا حکمتونو سرا دیز کی مجاز را وستو یعنی جرح آگا جرح نرک چی کم حسی ده معنوی جرح ده وی ده زخمی کول معنوی دی آگا حسی ندی چی دیز زخمی کو وینی تی روانی شو ده کم زینه ده تاویلو کو نو پا دیز کی وپی رد سنکے پا دیزی که پی رد دیسی که وزه صحیح شوا ستا دا خبرت تا یو سو شکند زن سر که دا خمال یو جواب راک اگه دا یوریدون ان یبدلو
کلام الله غواړي دوی چې بدري کیسه د الله خبرې وایي. دلته به هم کلام الله معنی سي جرح الله؟ نه نه نه، وایي دلته دا داسې خبره شو، یو ځي کوله یو مطلب کې، بل ځي کوله بل مطلب کې. خا حتى يسمع كلام الله، حتى يسمع جرح الله، ليس خبر شوية. سيقولها سبحان الله، لدود الدليل دي سيدي كمثل العنكبوت اتخذت بيت، وإن أوهن البيوت لبيت العنكبوت لو كانوا يعلمون. نبيو آيات يدو آياتنكي كلام بمعنى جرح يكرا زي سيشو باقی ایتونو سر بسکے او دلتا خود دکا معنی نیشی ثابیتا ہو لے نو مطلب داشو جستا سو دا خبر گڑا وڑا دا ذکر که دا خبرم صحیوی چی مراد دا کلام نجرح دا نو بیا خدا پا طولو ایتونو بندی حمل کا پا ہر زکی بولے بیا دا ترجمہ کے چی پا ہر زکی دا معنی نکی گی نو بیا ثابیتا شو چی اے معتزلو اے جہمیو تا سو پا دی اخبال خبر کسی غلطی یو معتزلی را غلو فأبو عمرو بن العلاء رحمه الله بس ما خيط هذا قسر على الزهن خبري مدك رواني نودي أبو عمرو تيوي وأريدك أن تقرأ قول الله وكلم الله موسى تكليما ودا دأيتوا وكلم الله موسى تكليما خدي سويتي وكلم الله وكلم الله يعني لفظ جلالسك منصوبك أخو مرفوع ده كان وكلم الله كلم فعل ده أو ألا فاعل ده مرفوع ده وفاعل مرفوع رزي يعني خبري كري دي ألا ده موسى سرا ده وتسوي تتدي سوايات وكلم الله موسى نو لفظ جلالة بمنصوب شي مفعول به بشي نو معنی دا شوا چی موسیٰ علیہ السلام خبری وکلی دا چا سرا دا اللہ سرا دیسی ولی نویتا اولا دیر ناشنا جواب ورکو ویحبنی قرأتوها کذالک دیسی وگر چیزا مووی تدیر خوش آلہ شو خود دیسی که بسکی ولما جاء موسیٰ لمیقاتنا وکلمه ربو پا دیکی سے تبدیلی کی دیش فبهت هذا المعتزلي غلا يا فاتير وزدت السوق تو خوشاله شو جزاء وكلم الله دي تبي دخل مذهب ده بار لفظ الجلاله با مرفوع دي تبي منصوب كي وندا وسو وقت بوري وبكار روانك ودي ايت دي نور ايت نور بسكي سبحان الله زي ما توصلك سات مخكوي جي ده دوي ده دلائل ده سكار ذكر نتي قلت دليل دي والحمد لله على أن هدانا للمنهج السلفي السني دل شكر دي جل من جدا منهج را نصيب كده واضح منهج دي نور پشان دليل زمون واضح دي خبر زمون واضح دي نبكي منطق تزورشتي او نبكي تاويلات تزورشتي او نبكي تفويض تزورشتي او نبكي توقيف تزورشتي هي ستم زورت نشتي صريح واضح خبري دي خبرو تخو زورت اهل بدع لري مونغو الحمد لله زورت نلري خا يو خبر دوي بلكي دا معتزله ودا جهميه ويتاسو تشوايت القران كلام الله تاسو دي سوايه كده من خديسي ويوجد القرآن وكلام لكن مطلب داري چه الله إضافت كلام زان تكره من خديسي حتى يسمع كلام الله إضافت كلام مشو چاتا الله تا أو الله بخبل إضافت كره ناغوي داوي چه دیزی کی چی اللہ اضافت تا کلام زان تکڑے دے نو دائی پا دی ندے کڑے چی دا کلام صفت تا اللہ دے بلکہ دائی پا دی کڑے دے
چې الله شرف ورکی دی قرآن له، نو دې ته ویل کیږي اضافة تشریف. اضافة تشریف، الله دې قرآن له شرف ورکی، عزت ولا ورکی، نو دې سی ویل دا زما کلام دی، کلام الله. لکه څنګه چې موږ وایو بیت الله، کور د الله، کعبه د الله، نو کعبه مخلوقه ده کنه ده؟ ها؟ مخلوقه ده کنه؟ نو څنګه چې کعبې اضافت الله ته وشو، کعبة الله، کعبه مخلوقه ده، نو دقې شان قرآن د اضافت چې الله ته کیږي، نو دا په دې نه کیږي چې دا د الله صفت دی، دا په دې کیږي چې دا الله دې قرآن له عزت ورکړی. نو د دې شبهې به څنګه جواب ورکوو؟ الجواب إضافة الأعيان، هر هغه شی چې هغه په اعیانو کې د دې اضافت چې الله ته کیږي، نو د دې دوه حاله دي. یو دا چې دا عین د کوم شی چې اضافت کیږي الله ته، دا ځان له قائمې منفصلې څه شی ورسره په دې کې شریک نه وي، یو شی ځان له بالکل منفصل دی، په هغې کې ورسره څوک شریک نشتی، یو صفت دی قائم دی په خپل نفس سره، نو دا په دوه قسمه وي. د دې اضافت په دوه قسمه کیږي. یاد ساتئ دا خبره، ول دغه حال چې دا شی څه دی؟ منفصل دی، دا عین بالکل جدا ده او صفت دی قائم دی په خپل نفس سره، شریک و سره پکې نشتی څه شی، نو د دې اضافت الله ته په دوو طریقو سره کیږي. یو ته ویل کیږي اضافة تکوین و ایجاد، د دې شی اضافت الله ته کیده په دې چې الله پیدا کړی دی، لکه دلیل پی والا وسخر لكم ما في السماوات وما في الأرض جميعا منه. الله ستاسو لپاره مسخر کړي دي هر شی چې په اسمان کې دی او که په ځمکه کې دی، جميعا منه، ټول د الله د طرف نه دي. نو ګوره، د دې ټولو اضافت چا ته وکړو؟ الله ته وکړو. دې اضافت ته څه ویل کیږي؟ اضافت ایجاد و تکوین، معنی دا چې الله د دې ټولو خالق دی. لکه موږ داسې وایو المال مال الله، مال د چا مال دی؟ د الله. الخلق خلق الله، مخلوق د چا مخلوق دی؟ د الله. نو دې ته که څوک درنه تپوس کوي چې دا اضافت چې کوم الله ته وشو، دا کوم اضافت دی؟ ودا اضافت د ایجاد او د تکوین دی، د تشریف نه دی، د عزت دپاره نه دی. ولې؟ ځکه چې مخلوق کې کافر هم شتي، مؤمن هم شتي. موږ وایو دا ټول مخلوق د الله دی، نو معنا دا نه ده چې دا موږ تشریف ورکوو دې مخلوق ته عزت، ځکه چې دې کې خو کافر هم دی. دلته اضافت په دې معنی سره دی، مخلوق د الله دی، معنا دا چې دقه الله دا ټول پیدا کړی دی. ورسېدی که نه؟ دویم قسم دا، ګوره موږ د هغه عین په باره کې او د هغه شی په باره کې خبره کوو چې منفصل دی، ګوره جدا دی، شریک ورسره پکې نشتی. ها، دویم اضافت د الله طرف ته د یو مخلوق اضافة تشریف و تکریم، د دې دپاره چې الله ولې عزت ورکوي. خیال ساتئ، د یو مخلوق اضافت، کومه مخلوق وي، د یو مخلوق اضافت کېده الله ته په دې چې دې شي ته عزت میلاو شي. لکه ناقة الله و سقیاها، اوخه د الله، دا اوخه مخلوق دی که نه دی؟ مخلوق دی. دې ځکې اضافت الله ته په څه وشو؟ تشریف و تکریم، دې اوخې ته عزت میلاو شو چې او دا هغه خاص اوخه دی چې الله پیدا کړې وه. رسول الله، رسول د الله، اضافت تشریف و تکریم دی. خا، د مؤمن د پاره، بندگان خو ټول دي د الله، خو د مؤمن په باره کې عبد الله، بنده د الله، نو دا اضافت کوم یو دی؟ اضافت ایجاد و تکوین دی که نه تشریف دی؟ تشریف دی. خا، دویم حال
الله ته اضافت د هغه شیز کول د هغه عین کول چې هغه منفصله نه وي جدا نه وي نو د هغې اضافت الله ته د دې دپاره نه کیږي چې دا مخلوق دی بلکې دا د الله صفت دی كلام الله خبري ده الله ده خبري ده الله نجدا دي ها منفصل دي ندي كنا او ده الله صفته نديت اضافه تشريف وتكريم نويلكي ديت اضافه ولكي تي ده اضافه الله تبديو شو لانها صفه من صفات الله ورسيدي بده خبره باندي ها دلته په نصارو باندې مې ورت کې مته اوس ته دا وایي چې کله چې دا تیر شوي درس کې مې ویلو د یونان د کتابونو ترجمه کېدو نو نصارو یو شبهه پیش کړې وه څه شبهه وه یاد دی تاسو ته چې د هغې شبهې د لاسه بیا دا بعض مولیان ګډوډ شو مترجمین ګډوډ شو دی وایي قرآن مخلوق دی هغه شبهه ما دا بیان کړې وه چې هغوی وایي تاسو وایي چې قرآن مخلوق دی که غیر مخلوق دی هغو به وایي نه قرآن خو غیر مخلوق دی نو بیا صحیح شو وایي عیسی علیه السلام هم مخلوق نه دی ولې وایي ځکه چې الله وایي چې وکلمته القاها الی مریم او د عیسی علیه السلام کلمه د چا ده کلمه د الله ده نو چې کلمه د الله ده نو خو کلام د الله دی نو چې کلام د الله مخلوق نه دی نو بیا عیسی علیه السلام مخلوق نه دی دا شبهه د چا سره ده نصارو سره ده ځکه چې علم موږ بربر وایو علم ته ضرورت دی چې علم د سرنی دی یوې خبرې جواب به مارځي کې باسې خوله به دې چینګه کړي وه ناس به چې اوس دلته څه وایو دي چې به ته نصراني ته څه نو جواب د دې شبهې اول خو په خپله د عیسایان نصارا پر خپلو خبرو کې متناقض دي د عیسی علیه السلام په باره کې په خپله دوی په منځ کې تناقض دی هغه مسلې له موږ نه ځو هغه خبره ډېره اوږدي د عیسایانو مسله ځانله ده خو صرف دا مسله دلته بیانوو دلیل په دې باندې چې د دوی د شبهه باطله ده هغه دا ده دوی چې وایي وکلمته القاها الى مریم عیسی علیه السلام وایي کلمه د الله ده د دې څه مطلب دی صحیح معنی د دې دا ده چې کلمه په کون سره پیدا شوې ده کون څه معنی ده شا الله وایي عیسی علیه السلام ته شی هغه شو پلار یې و د عیسی علیه السلام پلار و نه و پلار یې کړ نو په کلمه د کون سره هغه الله پیدا کړی دی ها خو عیسی علیه السلام چې کوم دی هغه مخلوق دی څه دلیل دی په دې باندې هغه په خپله دا کون نه دی کون خو د الله امر دی بیا عیسی علیه السلام پیدا شوی دی نو عیسی علیه السلام خو مخلوق دی په دې څه دلیل دی چې مخلوق دی ویکلم الناس فی المهد خبرې به کوي د خلکو سره د مور په غېږه کې د مور په غېږه کې چې کوم ماشوم پروت وي خلک وایي نوی پیدا شوی خلک وایي که نه وایي دا ماشوم لا نوی پیدا شوی واضحه ده چې دا مخلوق دی واضحه ده چې عیسی علیه السلام څه دی مخلوق دی خاصې بله خبره به وکړو ځه قرآن کې دي چې انما امره اذا اراد شيئا الله چې د یو کار اراده وکړي أن يقول له كن فيكون الله ويشاء يغشي سشي شي وشك الله دو غوري چي يو ديوال رو غرزي كالله دو غوري چي يو ديوال رو غرزي نو الله بو تسوي كن پا كلمة دا كن سر بدا ديوال سشي رو لي نو سوك دي سويله شي چي دا كن چي دا دا ديوال لي ها؟ دغه نه شي ویلی سو تر دې چې نصارا هم دا خبره نه کوي نصارا ته دا وایي وایي تاسو دا وایي چې دغه دیوال چې دی د کون دی نه هغو کلمه د کون امر د الله دی
دا امر دا الله دا خبر دا الله دا غیر مخلوق دا خو واضح دا خو بیا دا کم کار چی وشو او څه چی وشو دا خو مخلوق ته مخامخ کړه. عیسی علیه السلام په کلمه د کون سره پیدا کلمتو معنی دا ده په کلمې د الله سره پیدا شوی ده. کلمه څه شي ټکی کون دی خو معنی خو دا نه چې عیسی علیه السلام غیر مخلوق شو. نو عیسی علیه السلام مخلوق دی. ها د نصارو دا خبره مې دې لپاره وکړه ځکه چې دا اکثر د معتزله او جهمیه او د ګمراه فرقو له دې خبرې نه متاثره دي او ما تیر شوي درس کې تاریخ بیان کړی و چې د دې د لاسه جاخه جوړه شوې د نصارو درې شبهو د لاسه ظالمانو خو د نصارو د شبهو جوابونه وکوئ که نه څه له دین ګډوډ کوئ. پکار دا و چې د نصارو د شبهو جوابونه کړی نو هغې په غزي باندې پرېښود او هغه خپل دین څه کو هغه ګډوډ کو د نصارو دپاره. لکه اوس په یو سړي باندې هندوی اعتراض وکړي چې ستاسو په قرآن کې دا اعتراض خو لازم کېږي ځکه چې خو زموږ دښمنان دي. ستاسو په قرآن کې دا دیسي دا دیسي او تا سره علم نه یي د دې مسئلې جواب نه شي ورکولی نو د هغې په ځای به څه کوې په قرآن کې به ګوتې ووایې چې یره هندو ویلي وو ما سره جواب نه و. نه هندو له جواب ورکړه جواب ولې وګوره ته الټه ولې په قرآن کې ګوتې وایې ځکه چې جواب در سره نشتې. جواب چې تا سره نشتې خو تا سره علم نشتې کنه. د نصارو دا شبهه څه شبهه ده چې دې بعضو په هغه ټیم کې د دې دپاره له منډه خپله عقیده بدله کړه. یاره وی راشه د نصارو د دې خبرې نه ځان پټو دا غټه شبهه ده ښه نو ځان دې څنګه پټې وي موږ به ووایو چې قرآن مخلوق دی ولیاذ بالله. خنو من خبر څه کوله بنیادي چې په باب د کلام د الله کې کلام د الله کې غټ اقوال څو دي درې موږ نهه دي خو په دې نهو کې غټ درې دي یو د معتزلو او د جهمیو. ښه دویم قول د اشاعرو خو دا پرېږدم را روان درس ته ځکه چې د اشاعرو کیسه به ډېره اوږده ده هغو خو پکې نوي نوي خبرې کړې دي. دا دریم قول به ذکر کو بس هغه آسان دی چې هغه قول د اهل سنت والجماعت دی قول د اهل حدیث او د سلفیانو د اهل الاثر دی هغه دا دی چې نثبت لله صفت الکلام موږ د الله دپاره صفت د کلام ثابتو. فالله يتكلم متى شاء إذا شاء وكيف شاء. الله أكبر سوى كوري عقيدة نو الله خبري كي كلا چي وواري چي سو واري أو چي سنگ وواري. ويتكلم بصوت مسموع أو الله چي خبري كي غوري دي كي فديس أواصل جوري دي كي منه بدأ وإليه يعود. دا خبري دا الله نشورو شوي دي والله توابس كي دا دي وزاحت ما تير شوي درس كي كده چه دي سمانه دا منه بدأ وإليه يعود كده ميو كده ميو كده دي ما كده منه بدأ وإليه يعود دا دي سمانه دا ما بتير شوي درس كده خبر كده نو پا دي زمان دي بودري او بيام خبري پاتي شوي پا دي صفة الكلام كي ان شاء الله په سبا به پورا کو او بیا د هغې نه بعد ناظم رحمه الله یو غټه مسله راوړې ده صفت د کلام چې ختم شي که نه نو بیا بله غټه مسله راوړې ده چې آیا الله لیدی کیږي او که نه هغه هم بیا غټه مسله ده. اختلاف دی د اهل بدعو او د اهل سنت و منځ کې او سخت اختلاف دی. ان شاء الله په خپل وخت به د هغې وضاحت کو الله دې موږ پوه کی په قرآن او په حدیث باندې او الله دې موږ په دې صحیح منهج او عقیده باندې قائم او دائم لري. هذا والله اعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه اجمعين.